دادت کله یاد شه دیگه السلام علیکم وعلیکم السلام پخیر پخیر څنګه جوړه ای جی ٹھیک ٹھاک کنه کنه څنګه درا په خو بلیا نیک چرته لګه نیک خو دې جنبل غړی ته تلم جنبل ته څوک پر دې برا زمونو یو ورځ به پس راشي دې جنبل ته بل ورځو ها بل ورځ برا ځال ته کې پټو ته ماشول تلم یاره جو ته بیا راشم ها نه کنه نه یاره کنه ته چرته دې کنه چې ورځ کنه بیا دې نه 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 نو راخه پکیږي باندې پکیږي دې نه یما کمې ګوټ وګو تو زیړې دې وستا خو خره زیړې دې زیړې تل به چې د خان په ډیره کې داسې چې میلاوي کې زیړې نه چې سم سر مندر بده نه جوړ کې نه جامس کې یاره چې خو په قران نه نه جامس کې چې بس کې نو زه نه زما خا خو غلی دا ته نشې تلې ته نه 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 زما چې به اوس کې نو زه به ګوره خان په مونږ باندې دا نصیحت کړی دی چې دې مل مراجی دې ډیرې ته نو چې بس کې الو بزی دې ډیرې چې مل من نه جس کې نو سو اس کې مل مبه په زور اس کې زیبا په زور او په زور بس کې نو زه دې باندې شو الا الا قزم بردی جامودا دا دې شیل کړو یار دا جامی دې دا دې ساو دا جامی دې زری بس باندې ته وای راغستې دا سیل کې وای 100 روپے دا غستې زکه خو لستونیا خو دې خو ځی کنه مالا پی دې دا دې قزم په نن کم کړو نه نه الا قزم بردی دې جامودا چاره مو کین هر چی مو کین دې دا دې چې دې شي دا شي دې کین چې بس کین دې دا چاره مو یار خو دې تعالی مې دې قسمي بس دې چې دا قصوات خلک خالل دي اګه بد ماجان دي اولې بد ماجان نه یاره نو کران ګورې نو دا کې پرې مې دا ته خبر راځو ګورې نو کران یو کنه او کنه الله یا خدای یا پاک دا وکما دا په چا به وشه ما بچو په منډو را نه شي خلاصې دې دا چې خو بس تا پلارومس کی او کپدې چې بس ما ته د کور د ګټره ونه وستې نو زبه د خان نو کړنه ما یار دا سب اخبار کنه نو ته دا سی په کلی کلی دی لکه مون خو په کنه پرې رتا خو سم تری ودونه کړی دی دغه دا ودونه اشتهارو نه دی پلان کړي پلان کی سره واده کړی دی اپ پلان کړي پلان کی سره دا وګوره السلام علیکم وعلیکم السلام سبا دا مو وره تاسو په مخه راځي السلام علیکم خان سبا نه پر زما واده دی تاسو ضرور راځي السلام علیکم خان زه پر زما واده تاسو خو مخه راشي سلام علیکم خان سلام علیکم یو بیا سپځ دما د پلار واده نه او چې تاسو ته ضرور راشي سره پلار پنځم واده نه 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 خطه شو مکنه زما واده نه زما واده نه خخ ستا واده نه نو خیر کوا کوم خدا بوډا بزن سره ضرور راولای ها سلام علیکم سلام علیکم یا خان جی د مازه می ټک کای ګورې د خلک مونږ پر خان دی زما خندا کی تماچار اواله ته ولی ولی خیر خو دې تا ګورې دا خیرن خچن خلق د دې ودونه دی او مونږ له مشران دي جړو ودونه نه کوي ګورا ستا واده به موشي بی بی ته دی وایا کاکا ته دی وایا لالا ته وایا بابا ته وایا څنګه ورته وایا ما یار سترګو کې مې حیا ده سترګو کې مې حیا ده چې پر سترګو کې حیا ده او نشي ورته ویلې بیا دا وګړه را دی خواته